انجان ته څه شالي کې شکیله صدر ته وایمه څه وای د انجان څه وای؟ انجان وای دغه ما ته وای وای پکچر دی لري کوي ها څه وای چې پکچر لري کا وا دي له تصویرونه دي خلاص نه پټه ده. خا انجان خبره ډیره مانی د خدای نیک بخت څه زمری خو ته نه در لړه کړې کوته کا زمان خبره نه انجان مانی چا انجان مونږه خبره زمري را لړکې انجان وعليكم خو زی السلام. چا پکې ها انجان که زمری را لړه کو قسم در ته خورم زړه به بار پروتي ټوپونه بلکه د چین ده خوایي پوش نو چی شي نو زړګه وای کنه ستا طبیعت څنګه دی وسخی طبیعت مې داسې دا زړګه بيخي په سترګو مې شپه ده په ایمان داسې شوی دا ولي واته نه لګي والله چې بیمار شوی ما یار دماغ مې بيخي کار نه کوي داغه بدن مې ټول خوږیږي پته نشته څه چل را باندې شوی دی. ایولس بجیم دی چې تا ګولۍ بادام راسه ملاړ پستې خوره ما بادام خوره پستې خوره او کاجو خوره چې ټیک شي ګړندې دغه شی ګرځي نه زړګاز ما دغه شی نو سانه لاګي کنه قسم در ته خورم چې کور نه راتلم الله دې راته ژوندۍ لري مور مې راته بیک ډک کړه خو دې شی نو سزما لاګي نه کنه اوس هم په بیک کې پراته دی بل ورځ مې وکړه لال بیک پکې پراته و دومره لال بیک ورننوتی پوش وی میا بیک سا گزار کړل دا ولي والله نه شم خوړا زړګه ځان ته جوړ نه یم په ویش ولې ټوله ورځ ډیپټای کې نو ډیپټای کې بس اړه چې شی وخر ولي انجان سي چل د باندې وشو انجان وای چې انمول زما سر واده کوي نو ارم ورځ به تا زمره لړکومه آی انجان ته دې پهلا خپلې خپې سنبال کړه خپې پوښ ولې خپې دې ګډي وډي کیږي د خدای نیک بخته ته اوس موږ په دغه کې څه لا کار لرې خاصه ته ته اوس یو زر ګفټینګ پورا کړه زه ته تاګ زور ګوره. وعلیکم السلام. دا تورې ډېپۍ والا تا ته څه شی لیکي تسوي وایم دا تورې ډېپۍ والا تا ته څه شی لیکي دا توره ډېپۍ څه ده ها دا سوي نو سه یادای نو یاریان ته بهم چې د پجنکو په سیمنډي وای کو سوي نو اریان خزما ورور دے زړګا اریان خزما په کار کې کار نه لري وای زه باریان ته هم چې شکل په جنکو په سي جنکو باندې لین وای اریان خزما کشر ورور دے زړګا اریان خو کشر ورور دے زما ور کوټه ورور دے ور کوټه ویش اریان خو داس انسان دے زړګا چې هغه شانت خو څوک شتانه. انجان وعلیکم توایم السلام. هلو څه وایي انجان؟ انجان توایم دا ورکوټ گیفت خو هر څوک کولی شي زر ورته صحیح غټ گیفت وکا و کازه کا غټ گیفت وته و انجان انجان بیا به دې پته ولګي غټ گیفت وته م کو زه ته دومره نرې نر خو یې خیر الله دې آباد لره زور وته پورا کازه دا چی شي علي کې انجان والله که پوهېږم چې څه بالا علي کې مړه دعوت مه وایه که نه زر خوار یو ما ته پوره کولی شي چرته غټ وته یادوه غټ یې د تاویز ټونه ظالمې د خدای نیک بخت د 1065 کې دا 24 لیول دی او دقه 24 لیول دی وشاله غراله ساره ساره څنګه زړګه ساره ته خو بیخي ورکه شوې ټیک ټاک نه تلې پته نشته څه چل ده باندې شوې سارا ورګه سارا دل راواله
دا ته چلا دا شی میوټ کی کله کولاو کی کله میوټ کی نه مې دی میټ. پاتا نشتا میوټی کی بیک کولاو کی بیا میوټ کی نور حالات واقعیت تا نه باورم زړګه زبا د تاسو وي دا بیا چې شاله کې دان جان وای د ګلالۍ نه لاس واله نو وای زه بیا ورته وسېڼ کړم عرصه. ولا علينا خو ما وخت لاس اخست زړګه ګلالۍ خو تکابر شروع کو تکابر چې کومه خزه شروع کوي زړګه غ سړی سم زمانه لګي او خوځي سم نه لګي تکابر سم نه لګي زړګه مننه پوهیش واه تکابر خبر سم نه لګي زړګه هغه تکابر کوي زړګه تکابر سم نه لګي هغه ته چې 2-3 زره څه 10 زره ګفټینګ وشو ډایرکټ د باندې کبر شروع کی دا څه وای بیا څه شالي کلی Very good. وای شکل ته وای چې انصاف وکړه، یا به د انمول یو یا به د ګلالۍ ستایي سوی نو. انمول دا زړګه انمول پسې زما پوه خوټ دی کنه دا ګوره نه یوه ګنټه مې وشوه لایف کې ناستې دیتا ناستې م کنه نور څوک راسه شته د لایف کې خو زه ګیم لا کله کله راځم چې ګیم نه ګیم نه کوم دا ګوره نن دیسه لایف ناستې دا انجان کار ته روخې جو کنه دلته کې په کوم انټرګیا اخیجی لا دی او کې ولي کرا اخیجی لایف ته کنه نه راخیجی نو ولي کده د پاتا نه لاګی چې راخیجی کنه راخیجی بره روخې جنوې خبرې وو کې دلته کې لاندې کمنټ کې او ممکن پوېږو صحیح. ټولو ته سلام دې زړګه نه نه بس ته نه کوي هغه نه راخېږي دا څه شی دی پیک آی ډی والا څه شی لیکي دا پیک آی ډی دا څه شی دی دا وای ما وخی جو وای اوکی وان جان وای نه انجان وای او ان خی جو وای اوکی لیکلی دی خارا وخی جراش السلام علیکم وعلیکم السلام نا څنګه جاره شکیل لا څنګه خیر تا خو په ما باندې د خدای نیک بخت سم ګولونه کړی خو منی خو کنه ارنګه غم ته زل کوم ورته دي کاتو کینه مخه دا خو ذاتي غم لګوم نه نه دې کاتو کې خو نه خو ګولونه خو دې کړی کنه یاد دي شي او نه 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 ګولونه خو د سې دا خو ذاتي مخې مې کاوه وس مې پرې کې ما ذاتي انجان څنګه یې خی نن لا په دې خپل د نوې تیر دی انجان مکه وزن مخلص وا نه نه کوم کله کله کوم هو اوس مې غوښتي کار نه دی ته ویلې مخکې چې څنګه چې اوس مونږ راځو نو تاسو د سنه لاس وینځو د د تخکي نه نه خیر ستاسو ته خو کومه نه انجان مکه کورا خبره وره اے د لیول زد د سن 65 نه ګورم د 24 کړه تا نه غزم خیم 25 26 ته می وره سو زما یو بل آی ډی ده بل آی ډی میم ده هغه څه ډیر استعمالو خا بس الله دې خیر وکړي زړګا خو مونږ مونږ ګوره ګولونه مکه مونږ د ټیک ټاک بس شیندا پاتې شي لا نه زه د ذکر دی کنه شکیلا اصل کې هغه مخکې مونږ ګپ شپ لګاو خو زه چې څه څه په خلو یم امه په زړه می کنه او ته صحیح ساده سړی زه چې د څه ویم ان شاء الله دې کې بستا خیر زه واخې کې مخې مې د څه دې کې لګاو چې سی او ای کې مې لګاو وسو مې د څه کې صحیح جوړ شو او د باندې خپه کېږم ان جان دې سره شکن کیمرو کولاو که چې موږ دې وینو نه کیمرو نه کولاو ډېر ما زمرګې دې دي نو خبر نه ما نه کنه زه تا ته کرېلا کارم که څه ها نو د څه کار دی شکیلا ها ټیک ټاک دې دا د کاروباري زیاده ښه زه تا خبرې کومه کمی چې
صحیح خبر یو الله او رسول ته دغه مشوره امانتی او امانت کی خیانت کی زیاده د منافق سړي کار نه زما چې په خلوص یې په زړه مې ټیک ټاک چې کوم دی دا کاروبار دی د غریبۍ به وته وي اما غریبانان په کوم راځي مالدار په کوم راځي خدا زیاده مزدوری دی خبره پوه شوې او د مزدوری په ځای کې او دا د څه میرمن ما یعنی خراب کاروبار دی کنه چې پر اوس کوستا یو جنیس مینه جوړه شو بیا د بیزې ما په بار وکی دی چې ما ډیر خلک اوري نو هغه جنیس تا یو قسم یو ګپټر راغی پر اوس کو زرا لم ستا دی ان مول تا ګپ شپ دی او تی او سوا د کول غواړي او زرا لم او زما نیت خراب شو زه دې ته ګپټ کومه دا پتا څه کوي بیا اما جز یو خزه دا خو خپل غریبي کوي خبره پوه شي نو دلته ګپټران د دې لکه بولی چې کی یا مډایانو کې هو دې بولی کتلی کنه یو راشي یو شپ سل دا غي بلې په 200 دا غد زړه بل په زر باندې اخلي خبره پوه شي نو دا زړه کاروباري چې کم زتا ته مشوره ته پوس وکازا نه نه ما خبره صرف واوره یا منټ تو تو ایت شکل پرې دا زړه ته زمري ولا ما یار دا خبره مکو زړه د پدې کې ز پروفیسور شې ما زما څور لاس کاله ما سعودي عرب کې تیر کړی دوبه کې ابو ظبي کې په جيرا کې په دا کې اټلي کې په انګلند کې دا له اوسې ما دور دې لاس کاله مې دلته وشلو ما ته دې خبر دغه مکه وسب او تحقیق او دغه راته مو بیان او ما ته پته لګي دې کې زما ژوند دې زما تقریبا 15 شپږ کاله د مسافرې وشلو خبره کوم فلانی دزا چیلنج ده زه چیلنج ده کم یو ګپټر لګی ما له زو په چیلنج څه زب ما شکیله تا زما سره خبره تا ته زو کومه تا خبره تا ته یا تا ته پته شته جانا زه داسې کوم ګوتا لګوم ما له یار شکیله تا خو تا خو ته خدا مینی مینی کیا کنا بیا دې ما به کیږي چې ما ډیر خلک به مې وري قسم مې په خدای کې د نن نه 14 15 کاله مخ کې ما په دې مینه کې یو جنې لګاړې ما خسته دي خدای دې سي بيو په خلک دی کنه وا دی ورې دا چې دا به شاته نه ګوري کم ګاړې دا خبرې تاسو زکه دې ولا خسته کنه رښه وا مړه به اوس په کیسه تاسو موټر سایکل ته ګاړې وستای کیسه پرې دا ما خبرې دا وکی دا ها زه از تا در یعنی مجد ته یو طرف ته مجرم کې بل طرف ته زمینیم کومه دا ستا سادهګي دا خبره پوه شوې زو چې مزدوره خو ګوره مال خو الحمدلله تا ته پته نشته زه خو د ټیک ټاک دا د شوق نه کوم یو سړی د پیسو یا څه دا راضي کنه دا زه د شوق نه لګیای ما داسې نه چې یاره زه څه مجبور یم سپا خبره سي په ما ټیم نه تیریږي لکه یو سړی 400 نه والی او به پر خدای نشي زه به تا ته وایم چې الحمدلله زما ښه کاروبار دی ښه ځمکه مې ده ښه ګاډي مې دی الحمدلله پاکستان کې دلته ښه ښه تنخواه اخلم ښه تنخواه جوړوم هی تنخواه الحمدلله خو زه یو شوق یې د سړی یو سړی مجبوري زه اوس خبره واوره الله پاک الحمدلله یو منټ الله پاک زه الحمدلله ښه سور کې پیدا ښه سور کې رزق راکوي ښه بېسابه رزق راکوي ګنې ته ووایه چې دین مول څه 2-3 ګنټې مه ضایع کوه ولې ما ویلی وای چې زه خپل ګفټینګ پسې راغلی یم چې ما ته سپورټ وشي ډالر وګټم ه شکیلا سناستم غاپ ما خبري واوره ما د کشر ور په زیباني او ما غوته وي چې سای په خله څو وای وغه په زړګي او د زړه خبري په خله کوي نو هغه مسلمان دی زه تا ته خو دي خانو کوم دي خبرو کې زنیم د خو ځان مشغولم غپ لګوم خو زه تا ته څو خبري دا بتوري د نسيات د کشر ور په هیڅ کوم د ذکر دی ما غوته وي د کاروبار زیاده کوم جنۍ سمینه کول غواړي او د واده لپاره د سمینه خدا هم منافقت دی واسي لکه غلط کار دی غلط کار غلطي خو چې کوم جنۍ سو واده طریقې لري کنه هغه ته به خبره وکړي چې مال واتس اپ نمبر ولېګا په هغه به خبره وکړي زه تاسو سمینه کول غواړم واده د سکوم ما سو واده کې کني یا به وو نه وکي کو وې ته وکړو او ته وې ساجه څه خرچه کیږي کنه پر اسکو ته د ورځې وای په ټیک ټاک کې 500 غټي ستا ما زر شولي په کاله کې ټیک ټاک ټیک ټاک خدا نه کوي دا خو لایف نه کوي کنه لایف لغون جان دا نه راځي زما خبره و زما خبره و اورا شرکت مدارا ولا دلته نه ګورا دا بس بچي تک مجنه کې په ټیک ټاک باندې واده وسکه خو ستا سبا خزه جوړيږي
خزه جستا خلق اه استا گاونډي به استا دوست دشمن به او وای مړه خو دا خو دنیا قتل په خبره پوي بي نو چې ته واده کوو یلکا واري زما یو پیر از منګ یو پیر لند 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 د ګوډ شوز منګ په پاته مون لاګي چې شکیل او انمول په کمیلا زما خبره واوره یا په ټیکټاک نامم نه وره خو د خلکو په شان نه چې ویډیو غانې په کوم چان مول سما واده وکړو نن نن داسې نه ده وره دیکي دا ته چې کوم ټیک ټاک کری ته خپل دغه دنده کوه خپل کار کوه عام نارمل خبرې کوه کومه جنې دې خوښه شوله هغې ته ووایه ماله واټساپ نمبر راکه زه تاسو واده کول غواړم هغه هغې خپل د زړه خبرې وکړه یو جنۍ له واټساپ لمبر نه ورکوم واټساپ لمبر چې وکړه ورکه ما بلیک میل کوي د خدای نیک بخت زه څه ورکوټه سړی خو نه یم که ویډیو مې وخته په میلیونو کې به ګرځم تا ته نو ګرځې دي که نه نه ته څه غلط کار خو نه کوې چې ته واده کې زه چې واده کوم ما دې د دنیا واټساپ اوس انسان دی چې اوس یو ښځه چا سګړېږي نو انسان دی ځینې ټیم کې غلط شي خېټه وخه ځینې ټیم کې وایي مخ دې داسې کا ځینې ټیم کې وایي داسې چال وکړه نو اوس انسان ماړه یار دا د ماشومانو خبرې مه کوه ګوره زما خبره واوره ښځه چې ده دا ناقص العقل و د پیغمبر علیه السلام ویلی دی په دوو خبرو دوکه کېږي غلط یې نه وي نرم دل یې په خبره پوه شوې بیا ټیک ټاک دی وچ ورغار کې ما چې ته ما ته داسې څار څه راته ووایه په انمول باندې وچ ورغار کې ماړه زرې دوه کالو نه نه ما سندل ته بلې دا خبرې کولې سندل خو ګوره تکابر شروع کو کنه خو غټه ښځه زیبا جان ده که زینب جان ده هغه ګفټینګ و هغه هغې ته ګفټینګ کېدو هغه غټه ښځه وه غټ پیله نه غټ هغه و حساب کتاب و هغه خو غټه ښځه وه که نه هېڅ غټه ښځه نه ده هېڅ غټه ښځه نه ده اوس هم ناست یم دغه دندې ته ناست یي دغه 50 ګفټو ته کېږي یوازې وړې چېرته کله ناکله څوک په مقابله کښې را شي ګفټران زه نه څه ورته وکړي کېنې همدغسې دي چې خوارانې ناست یي دلته ټولې ګوره لکه د ګوره قربانی داسې شی دی که نه ګوره زه به درته ووایم قربانی هم یو داسې شی دی ګوره سندل باندې مونږ دوه کسان مین وو دوه یومه یو بل څوک یو منټ یو منټ زه درته پوره قصه کوم دوه کسان وو یومه یو بل څوک ګوره هغه چې څه ټیم دغه شوله یا ښه شوله یا بد شوله نو ما ورته هغه څه وویل کنځل مې ورته وکړه وینا مې ورته وکړه سکوټ مې ته ځان ویستو تا ته پته شته ما صرف قرباني هغه ملګري دپاره ورکړه و زما دوست وو ما ایسته هر څه پرېښودو مې بلاک کې پراته ده دوه ایډیانې دي یوه 4 میلیون ده او یوه دا 7 میلیون ده دواړه په بلاک کې دي ګنې اوس یې درته سکرین شاټ لګو شکیلا نره اوس هم مینده ده ګوره دلته په دې انګلینډ کې د یو جینۍ په خیر دا ناجیه ده دغه خبره ته نه کوم اوس دا من خبرې هم کوو او یو جینۍ ته زه ورته ګفټ کوم که نه اوس دا په دې وخت کې هم دا مسیجونه راته کوي په خبره پوه شوې څه وایي مړه خو مسیجونو کې هر قسم خبرې راځي خو د دې مقصد خو دا نه شي چې ګینې یاره زه په هغې باندې مینې مې یا هغه په ما مینه زه خو دا خو ګوره دا خو کاروباري زیری دی کې هر قسم خبرې کېږي نو دا ته چې کومه جنۍ مینه ده زه په دوی باندې وچ ورغار کوم یا لکه که تیس سل طرف نه کاچ کې زما خبرې ته غوږ کېده وایي تاسو خپلې خبرې وکړې زما هغه هم واورېدې ګوره هره جنۍ داسې دغه نه یي ښه دا هرې جنۍ داسې بې پښتو او داسې دغه نه یي چې هغه به ګفټن به ورته وکړي او هغه به په هغه پسې منډې وایي بل به ورته وکړي په هغه پسې به منډې وایي زما خبرې ته غوږ کېده ته زما واقع کې ته لور په زما واده ورېده خو زه په دې کې تاسو ځکه دا بحث نه کوم چې دا معلومه خبره ده انسان ډېر لالچي دی انسان ډېر عجز دی په پیسه باندې نن سبا ورور زما خبرې ته غوږ کېده دغه کېدی نه شي ښه بې چې لکه هغه راځي او یو به ورته ګفټن کوي او بل او بل نه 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 په دې باندې زه تاسو ځکه بحث نه کوم چې دا معلومه خبره ده دا اټل خبره ده چې نن سبا ورور د ورور په پیسه دښمن کېږي کومه جنۍ چې څوک ورته ګفټ کوي دغه په سار شکیل خبره وکړه دلته یو جنۍ ده نوم بې نالم خیر دی اما نشته دی که نه دار یو چې نه په داسې نه شي کېدی که نه ډېرو کونیګیانو چې یو ګفټر دی هغه نوم یې دی هغه ایج یې دی که څه شی دی دلته پکې سړی هم شته په ښځو پسې منډې وهي ایج یو ګفټر دی دغه چې کوم دغه دی دا پروفایل تصویر دی هغه ډېرو جینکو لګولې دی مخکې یو ایم کې وو هغه هم ډېرو جینکو لګولې ولې لګولې وو هغه ګفټ کوي په خبره پوه شوې
نو دا پدې مونږ تم پا معلوم دي کنه چې کای ایجپتین کای مونږ تم معلوم شکیله دي. خیر زما خبري واوره، زما خبري واوره، دا زتا ته به حیثیت د ورور کومه. دلته نه دی، ګوره دلته راز، دلته انسان راز ارسه. څنګه نه زړګا څوک ا دې کې ډېر جنا کای د دې انمول خبره ټیک هم ده. دې کې د سې جنا کای شته چې زړګا ګب د پاره زه نه منم، زه بالکل نه منم. د دې سره یو منټ یو ته زما انجان خبره وره د ګب د پاره ارڅ کای مطلب دومره غټي ایډي باندې پروفایل باندې ته خطاب افغان به ته مانه خپي جنې د دنیا د ورورۍ لاس هغه مال را کړې د ورورۍ لاس پوه شو هغه مال د ورورۍ لاس را کړې په سچ را ته ورور ویلې سره بیره ته نسیت کړه چې یاره دا چل مکه و پرې د هغه دغه غني هغه سړی چې زه تا ته وخیم دلته په سعودي عرب کې خپلې کپنۍ نیوي ډېر غټ کاروبار دی د هغه نه غټ ګپټر په دې ورلډ پښتنو کې نشته که ای جی دی که کیم ایم کی دی که ټیم ټی دی څه شی دی د هغه نه غټ ګپټر په دنیا کې نشته په پښتنو کې زه به تا ته اوس خپل هغه له راشم مین خبرې له تا ته پته شته د یم نه مخکې زما ګیم هغه ماته دوه زمري ایستلي وو او څه ګفټینګ یې کړی وو د هغه نه غټ ګپټر په دې دنیا کې نشته د هغه درې ایډیا نه دي یو په 40 کې ده یو په 50 کې ده او یو په 30 کې ده درې ایډیا نه دي او ما سه دلته درې ایډیا نه په پالو کې دي خو څوک په پالو کې نه ساتي ما ته ورور ویله په سچا منګه یو څوک اسانی د خوخي بس دلته مال موبایل ما ایفون را لګل او 13 موبایل او 15000 ریال خسته زره تا ویم کنه چې دغه گیفتنګ کتا وکاتو که دغه چې کم سړی کې هغه یا غ پروفایل باندې ما په خپل اډای باندې تصویر لګول ما ته ویل تصویر کوسکا قسم دې راته ویل تصویر کوسکا مالواله ول زه تاسو د زړه نه مینا کوم رور د تا وې دا راته نه ویم چې ما مشور کا زه ځان مشوروم نه ویل ګوره شکیلا او دغه شکیلا یو منټ قسم درته خورم کنه په لا اله یو منټ یو منټ په لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه مې راته تیر کړی او سړی گیفتنګ کوي او مشورتیا پسې ګرځي مطلب دا به مار او چات کې زه به مشور شم دې سبا کینم ګپ به ولګوم زه به تا ته زه کلمه تیروم چې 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 دغه نه دی خطاب افغان ما نه دی لیدلی ښه ما سګړېږي په موبایل هم را سګړېږي ټلیفون هم راته کوي قسم دی که دا ما لیدلی دلته کې دی سعودي عرب کې بله خبره یو به ته مانه بل خک پیژنې ګپټر دی څه ټایم کې ګپټینګ کوو شیرزاد نامې ده اب هم پیژنې پیژنم هغه پیژنم هغه د سید ولی یارم یو منټ شیرزاد یا زه چې چا سره یارانه دوستانه وساتم تر مرګه پورې اوسه کوم شیرزاد ته ما ته یو دوه زمري ایستلي وو ډېر په لرې ټایم کې راته دوه زمري ایستلي وو هغه شیرزاد ته ما نوې شي کړه زما زړه ته پرېوته وادي ورېده خبر اوري واو واو دې داس ما زړه ته پرېوتله دې به تا له واټس اپ نمبر هم نه هېر کړی ما ته واټس اپ نمبر هم اخیستی دی خو ته پوسټ یې وکړه ما ته دغه نه دی کړی ما ته غلطې خبرې نه دي کړي ما معلومه وله خبره واوره زما خبره واوره مړه یو منټ یو منټ زه صرف د سندل سبب په واټس اپ رابطه ما زما خبره واوره زه ته د خبرې کوم خاصه رابطه په واټس اپ نه ساتم بل ورځې مې مينو ته وویلې ته ناست وین مولم وا مال واټس اپ نمبر هغه ول زبه د بلیک میل کوم کو مانه چا لمبر غوښتو زبه تو چې مال دومره دومره پیسې را ولې غنو لمبر مال زین در لګم ما خبره و یار زه لمبر نشته صرف د سندل نه بغیر سندل ما په خپل تابې منګل شکیلا څنګه جنگ لرو خته کو نه غپ لرو خته شکیلا د مقصد د پار راځي دا خبرې مکوي پوه شو انجان شکیلا ما خبره و وره دا یو کو خزه دلته مقصدونه د پار راځي نو ګلاله چې کومه ده کنه زما زړه ته پرې ودله به چې کومه هغه غفت دغه لالچ کې رااله کنه زه دې شاته شولم ته به هم راتللې ما ورته ویلې یاره دې قصه ګپ مه لګوه دې سم مه لګوه خو چې ما ته پته ولګېد دا د پیسو غرض ده او بله چې کومه جینۍ د چا غرض وي کنه هغه د هغې مکمل ریکارډ وګوري د ګلالۍ دوه درې ایډیا ما داسې بارو بار کتلي دي وادې ورېده د دې چې څومره دغه مکمل ما ته پته ده جینۍ صحیح جینۍ ده روغه جینۍ ده خو لالچي ده پیسو کې راځي وادې ورېده ما پرېښودله زو دانه زو ارامینه ما زه لای پر غلې دنیا سره لای پر غلې من جان زه دا نه ویم خو چې کم سړی را باندې کونه من کې غس سره ناراضم ګوره زما خبره واوره ان مول د کنن مول زره خې جوم دلته وسناستې ما غریب جنې د سینه چې مالدار ده یا پیسې پلاره نشته یا تیمه یا سیره جنې د زیڅ شلکینو
ته ما یو مقصد باندې ګوره، ته وایې زه زکات کوم خیرات کوم، انجانه ته وایې چې زه زکات ورکوم زه خیرات ورکوم، زه چی شي لاو کینوم؟ دا انمول چې زه راخېجو مودلته اوسه درې درې ګنټې ناست یم، لایب خپل نه چلو مدیسه ناست یم، زه چی شي لا دیسه ناست یم؟ د خدای برا. نېکبخته که د دې حالات نه یو منټ که د دې انمول د حالات نه ته خبر شوې په ایمان چې و بجاړې وه و بجاړې، نه رور شته نه ترشته نه څه شته، صرف د مور نه یوه دوه درې خویندې دي، دا نورې خویندې وړې دي، او ماته پوره ریزټ پاته ده، دا مخامخ ناسته ده او پلار یې نشته مړ دی، دوی به نه دا اختر څنګه تیر شوی تا ته پته شته؟ زه اوس ولې ناست یم؟ زما په سر سانډاخ پیخي چې زه ځمه په لایب کې کینم، ځان له 5 روپۍ ګټم، شل دېرش ډالره 40 50 سل ډالره خو به مال راځي، زه دې څه څه لا کینم؟ خو تا خبره په سړی باندې وکړه، هغه خبره په سړی باندې وکړه چې هغه خیرات هم وي نه مې ډمې ډمې وي جومات جوړ کړو، پوه شوې؟ ملا له لاړه، ملا ته یې وویل چې ما خو جومات جوړ کړی، ثواب مې وشو که نه؟ وایي چې دا پیسې دې په کم کار ګټلې، ویل چې په دې وران کار، ویل چې نه دې ثواب وشو او نه دې صدقه وشو، ویل چې شی شی لاړه او ثواب مې ثواب ونه شو. نو زرګا تاسو خو بیا ما داسې راولئ که نه منځ ته خرچه زما کیږي، انمول ما سکینی خو زی د حالات نه خبر یم، زه اوس وادم کوم نن یې اوسه کوم، خو د دې مجبورانو ته چې ته وګورې واده خو پرېږده که نه، چې دا د کور نه غریبه بار نشي وتلی. ټیک ټاک ته چې څوک راوځي که نه، ګوره د غریبۍ نه خلک راځي، دلته خو څوک هم د مالدارۍ نه نه راځي چې د چا وس کېږي، نو هغه کلم دا خو صحیح زیان نه دی. دې خو چې د ټیک ټاکر مثال د غریب مثال داسې دی که نه، لکه د مجبور مړه بس اوس ته په چا باندې زه نه ته یو منټ زه دا انمول ناسته ده، زه چا ته وایم هم نه چې ولا دې ته اوس ګفټونه وکړه، یاله دا داسې کوي بوره قسم دی چې ما ته څوک ګفټینګ کوي، زه وایم ما ته مه کوئ، دې ته کوئ، بس زه خوشحالیږم که یو سړی په پیسې پسې تللی یا په ګفټ پسې تللی، خو ویلی بیا چې انمول دې سر وخوري، زه په انمول څه شی کوم؟ خو د یو نیم کس د حالات نه چې خبر شي که نه دغه انجانه، نو د خپو نه به دې لاندې ځمکه وتښتي، خو ډېر خلک دسه دوکه وکړي، وایي زما خو داسې حالات، زه خو دا یم او زه خو مړه کېږم، خو چې د هغې وروسته ریزلټ تا ته وګورې که نه، په ایمان د هغې دومره سخا ریزلټ راوځي که نه، چې هغې څه څه نه یې کړي په دې ټیک ټاک کې. یو منټ دا انمول ده که نه، مخامخ ده، دا د کور د یخ نه ماته معلومه ده چې دا څنګه جینۍ ده. شکیله دا خبره صحیح شکیله شکیله زما خبره واوره، دا انمول بیا واوري او دا دې خفه کېږي نه. زه درته هغه خبرې کوم، ما ته څه خبره وکړي چې کومې صحیح خبرې. انمول به بې شکه په خپل ځای به غریبه وي، بې شکه یتیمه یسیره به وي، الله پاک دې دار چا مل شي، داسې ډېره دنیا ده، خو د چا په ظاهري خبرو به نه تېرولي. ګوره دا یو خبره ما نه واوره، که بېله بېله قصه مې درته وکړه حیران به شي. هر سړی باندې داسې ونه نه ده چې هغه باد نه وایي، هغه څه وایي چې توت ته خامخا ته خلک یو شان نه وي که نه، ټول د لاس ته ټول یو شان نه وي، یو شان نه وي که نه، زما خبره ته واقعي ده، داسې په سړو کې هم او داسې په ښځو کې هم شته. ما خبرې ته واقعي بدو ښځو خراب خفه کېږم، ما خو ته ویلي نه خفه کېږم، خبرې تاسو کوئ داسې برته زوم کوم، تاسو هم نه خفه کېږئ. یو منټ که زه لی پراتلمه که نه، هغه مخه ور څه ښکاره کړی وي که نه، نو ما ته به ښه ګفټینګونه کېدلو. نه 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 ګوره، زه په تا الزام نه لګومه، ته زما زه په کاله کې خور لرم، مور لرم، زما کومه ښځه خوښه شي واټساپ ته یې بوزي، وایي ګفټین و ته کوم دې، خو تا د خپلې خولې نه ووي که نه، دلته خو تومره وایي چې کومه ښځه غوسه یم او بیم یم، دا خو پټه خبره نه، زه خو زناکار نه یم او نه غلط یعنی غلط نه یم، دا خو زه وایم که ما ته بل واده میلاو چې زه درې ودونه نور کوم څلور په مسلمان باندې فرض دي، ته ښځه واټساپ لا بوزي، واټساپ کې ته ښځې ته څه وایې؟ زما خبرې ته غوږ کېږده، که ته که ستا دا خیلي که نه جواب راکړه که نه انجانه، چې واټساپ له جینۍ بوزي یا مطلب تاسو جینۍ لاړه شي، واټساپ له ته واټساپ کې جینۍ ته څه وایې؟ زه چې زما کومه جینۍ خوښه شوه که نه، زه به ورته وایم ما سره نکاح کې اب وي وو، زه به همداسې کار وکړه، په کاله کې کښېنه، ستا څومره پیسې لګې به وي؟ 1500، زه به زر در لېږم، وادي ورې دی کوم نمبر دی راکا، تا دا په کور کې ملاوي، دا زه غوڼه ده شکیله، لا تر راغلي
هيك سلي ولا مكه وزر لا ده انت زانه خبر مجبوري مكه. سوق بياني يا كا منت وعدك ده تا ولي ويم يا بنشي كو انمول يا تاتا يا انمول ده منت خبر يا ليك منت مكه يا وزر انمول ويري يا انا منت ترى ده يا منت يا منت ما خبرت ابري انجانا زتا تا يا خبركم ده تشو سو دوكي تيك ده